نو حشر په میدان کې به دا مشرکین وایي چې والله ربنا ما كنا مشرکین، زموږ د په الله ذات باندې قسم وي چې هغه زموږ رب دی، موږ شرک نه دی کړی. نو الله تعالی فرمایي انظر کیف کذبوا علی انفسهم، وګوره څرنګه دوی په خپل ځان باندې دروغ وایي. وضل عنهم ما كانوا يفترون، ورک بشي د دوی نه هغه چې کوم دوی دروغ جوړول. سورة الانعام آیت نمبر 24. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. مخکې آیتونو مبارکو کې الله جل شانه د ورځې محشر چې کله مشرکین راجمع کی او د هغوی نه تپوس وکړي چې ستاسو هغه شرکا چې کومو ته تاسو د الله نه سوا عبادت کوو هغه څه شو. په دې وخت کې به د دوی بل څه بهانه پاتې نشي، بلکې بیا دوی دا وایي چې زمونږ د په الله ذات باندې قسم وي مونږ شرک نه دی کړی. الله تبارک و تعالی فرمایي چې دوی ته وګوره څرنګه دوی خپل ځانونو باندې دروغ وایي او رک بشي د دوی نه هغه څه چې کوم افترا دروغ دوی جوړول هغه به ترې ورک شي، د دوی په کار را نشي. ورپسې آیت کریمه کې الله جل شانه هغه واقعه ذکر کوي چې په هغې کې د مکی مشرکان او سرداران ابو جهل، ابو لهب، عتبہ، شیبہ، ابی ابن خلف، دا ټول سرداران را جمع شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم د قرآن کریم په تلاوت کې مشغول وو. هغوی چې کله واورېدو بیا یو بل نه تپوس کوي چې تاسو په دې پوهېږئ چې دې کې څه وایي؟ نو یو پکې وایي چې دا خو د پخواني خلکو نعوذ بالله د هغوی کهانیانې دي، د هغوی قصې دي. او ابو جهل وایي چې زه په دې باندې ځان پوهوم او په دې ایمان وروړم، د هغې نه ماله دا ښه ده چې ماله مرګ راشي او مړ شم. داسې مختلف قسمه تاثرات بھی پیش کړل د غرور او د تکبر نه ډک. نو الله تبارک وتعالی په دې آیتونو مبارکو کې هغوی ته جواب ارشاد فرمایل چې دوی کې ځینې کسان هغه دي چې هغوی ستا خوا ته راشي او ستا تلاوت واوري، خو دوی ته هغه تلاوت اورېدل فایده نه ورکوي، ځکه د دوی په غوږونو کې دروندوالی دی. او کچری دا ټول قرآن مجید واوري بیا به هم دوی ایمان پرې رانه وړي.
تر دې پورې چې کله راشي تا ته نو تا سره بحث کوي مباحثه کوي او تا ته وایي چې دا خو د پخواني خلکو قصې دي او نور خلق هم د دې کتاب الله نه منې کوي او خپل ځان هم د دین لري ساتي دی په هلاکت کې نه چې مگر خپل ځانونه په هلاکت کې اچي خو دی پويږي نه فرمایي چې انظر غورا کیف کذبوا سرنګ دروغ ویل دوی علی انفسهم پزانون خپل باندې وضل عنهم او رب شد دوینا ما كانوا يفترون هغه چې دوی دروغ جوړول دا پرونی واقعه ده چې دوی ته الله تبارک وتعالى چې او فرمایي چې تاسو معبودان څه شو تاسو شرکا څه شو د الله نه سوا تاسو ته عبادت کو نو حشر په میدان کې بعد مشرکین وایي چې والله ربنا ما كنا مشرکین زموږ د الله ذات باندې قسم وی چې هغه زموږ رب دی موږ شرک نه کړی نو الله تعالی فرمایي انظر کیف کذبوا على انفسهم وګوره څنګه دی په خپل ځان باندې دروغ وایي وضل عنهم ما كانوا يفترون ورب شد دوینا هغه چې کوم دوی دروغ جوړول ومنهم او زین د دوینا بعض د دوینا من هغه څوک دی یستمع الیک غوکی دی تا تا خو نه پويږي غوکی دی قران کریم ووري وجعلنا على قلوبهم او پیدا کړی د مونږه دی پزړونو کې وجعلنا او جو کړی د مونږه على قلوبهم پزړونو د دوی باندې اکنتن پردي ان يفقهوه چې د پوهېدي د قران نه د دې قران کریم د پوهېدونه د دوی او دوی وګونو په منځ کې پردي دي د قران کریم او د دوی د غوګونو په منځ کې پردې دي وفي اذانهم وقرا او په غوګونو د دوی کې دروندواله دي نو الله تبارک وتعالى دوی ته د قران کریم نه فائدہ نه ورکړي وان يروا كل ايه وان يروا او وين دوی كل ايه هر قسم نخي لا يؤمنوا بها نو ایمان نه وروړي پاغي طول نخي معجزات کمالات ارس چويني لا يؤمنوا بها بیا هم دوی ایمان نه وروړي ولی قران کریم ابتدا کې دا فیصله کوي ذالک الكتاب لا ریب فيه هیڅ شک نشتا په دې کتاب کې دا کتاب هدن هدایت دی چا د پاره هدایت دی للمتقین پرهیزګارانو د پاره هدایت دی د قران کریم د نورنا رڼانا د قران کریم د علوم او د معارفنا استفاده هغه سړي کول شي چې هغه پرهیزګار وي سرنګ چې د نورنا استفاده هغه سړي کول شي چې هغه د نور د رڼانا استفاده هغه سړي کول شي چې چا بصیرت روغ وي نظر روغ وي او سترګي بیناوي هغه د نور او د بجلی د رڼانا استفاده کول شي چې د چا نور بصیرت ختم وي د سترګو هغه د رڼا استفاده نشي کولی بعینه دغه سي چا سره د هدایت نور وي د هدایت رڼا وي هغه د قران کریم نه فائدہ غستل شي نو د دې مشرکینو مثال او د کفارو مثال دړندو دي سرنګ چې ورون سړی د نور د رڼا استفاده نشي کولی د بجلی د رڼا استفاده نشي کولی دغه سي مشرک او کافر چې دی هغه د قران کریم نه استفاده نشي کولی دغه چې کوم خلق د الله تبارک وتعالى وحده لا شریک ذات پرېږدي او غیر الله پسې ګرځي قبرونو ته سجدي کوي مزارونو ته سجدي کوي اونو بوټو ته سجدي کوي د ځان په شان انسانانو ته سجدي کوي هغه نه مدد غواړي هغه ته حاجت روا وي مشکل کشا وي عالم الغیب ورته وي نو الله تبارک وتعالى چې دی بیا د هدایت نور تی واخلي بیا کله چې دی د یوې اونې لاندې سجدي کوي اونې ته سجده کوي کله بوټو ته سجدي کوي کله حیواناتو ته سجدي کوي کله د خپل ځان په شان انسان ته سجدي کوي در په در خوري په سر ګرځي ولې چې د الله تبارک وتعالى چې کوم وحدانیت دی هغه چې کله انسان کامل اونمني हो जिस्म इबादत का धोखा मखलूक की वो ताज़ीम न कर जो ख़ास खुदा का हिस्सा है बंदों में उसे तकसीम न कर नो द अल्लाह तबारक व तआला چې کوم حق دی په بنده باندې چې داغه نه سوا بل څوک حاجت روا مشکل کشا حاضر ناظر عالم الغیب دا ټول صفات صرف او صرف یو د الله تبارک و تعالی ذات دی
چې کله انسان د دې نسبت مخلوقات طرف تکول شروع کی نو الله تبارک وتعالى د انسان نه عقل سمج فهم داتي واخلي او بیا مشرک انسان بدعتي انسان بیا چې هغه پدې نه پوي بیا هر څه سجده کوي در په در چې هغه سجدي کوي سرونه ټټي لہذا الله تبارک وتعالى د دې مشرکین په غوګونو باندې پردا چولو ختم الله على قلوبهم مهر لګول د الله تعالی دوی په زړونو باندې وعلى سمعهم او د دوی په غوګونو باندې وعلى ابصارهم غشاوه د دوی په سترګو باندې پردې دي الله تبارک وتعالى د دوی د ضد او د عناد د وجنا د دوی غ ضد او عناد او کفر دومره درجه ته ورسېدو چې الله تبارک وتعالى د هدایت او صلاحیت تی واغشت حتى اذا جاءوك تردي چې راشي دوی تا نزدي یجادلونک جګړه کوي تاسو یقول الذين كفروا واذا كافرون ان هذا ندد قران الا اساطير الاولين مگر قصې د زړو خلقو دي حالانکه قران کریم چې کله دوی ته چیلنج ورکړه چې قل ان اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اے انسانانو جناتو تاسو ټول راجم شي د دې قران مجید په شانتي یو قران پیش کړي د دې جواب نه عاجز شو قران کریم بیا ورته وی چې پورا قران نشي وروړي فاتو بعشر سور من مثله د دې قران کریم په شانتي یو لس سورته نه وروړي ټول عرب عجم فصحاء بلغاء ماهرین راجم شي شعراء د دې په شانتي یو لس سورته نه وروړي د دې نه عاجز شو قران کریم ورته دریم چیلنج کوي ادام نشي کولی فاتو بسوره من مثله د قران کریم د سوره کوثر عمره ان اعطيناك الكوثر عمره یو سوره جوړ کړي وروړي ودعوا من استطعتم من دون الله د الله نه سوا دا ټول چې څومره ماهرین دي څومره فصحاء او بلغاء دي عرب او عجم دي اهل علم دي شعراء دي ادیبان دي راجمه کوي فاتو بسوره من مثله یو سوره کوثر عمره یو سوره وروړي ودعوا شهداءكم من دون الله دا الله نه ما سوا ټول خپل مرګري مددګاران راغون کوي ان کنتم صادقین فان لم تفعلوا ولن تفعلوا تاسو نشئ کولی هرگز نشئ کولی پورا دنیا کفر 1445 سال تیر شو د قران کریم د دې چیلنج جواب نشي ورکولی او د یو آسمانی کتاب حافظ چې دغه نشته سوای د قران کریم نه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زنده او جاوید معجزه ده په هر دو کې کروڑهاو تعداد کې حفاظ کرام د قران کریم هغه موجود وي او د هر مسلمان په زړه کې د قران کریم یو لوی حصہ هغه محفوظ وي دا د قران کریم معجزه ده خو دې صرف ضد او عناد په بنیاد باندې به دلیل خبره کو چې ان هذا الا اساطير الاولين دا د زړو خلقو قصې دي چې زړو خلقو قصې دي نو داسې قصې تاسو هم جوړ کړئ کنه ټول فصحاء بلغاء لوی شعراء او دومره فصیح او بلیغ خلق په تاسو کې موجود دي چې ځان ته عرب وي یعنی فصیح او بلیغ نور ته عجم وي یعنی ګونګیان دومره د فصاحت او بلاغت انتها ته رسیدلی چې ځان ته عرب وي نور ته عجم وي نو بیا د قران کریم دی سوره کوثر عمره سورت خروړي وهم ينهون عنه او دوی من کول کوي دا غیره وینئون عن او لری کیږي دا غل خپل ځان لري کوي او نور خلق هم دین لري کوي وان يهلكون او هلاك نه هلاك کوي دوی الا انفسهم مگر ځان خپل ما يشعرون دوی نه پوهیږي د قران کریم سره چې د مقابله کوشش کوي خپل ځان په هلاکت کې چي خپل ځان په نقصان کې چي بل څوک نه انظر وګورا کیف کذبوا على انفسهم سرنګ دروغ ویل دی په خپل ځانونو باندې وضل عنهم او رشد دوینا ما كانوا يفترون اغس چې دوی دروغ جوړول ومنهم او بعض د دوینا من يستمع اليك غوږ دې تا خو نه پويږي وجعلنا على قلوبهم او جو کړم په زړونو د دوی باندې اکنتن پردې ان يفقهوه د دین چې پوي شي د قران په قران باندې وفي اذانهم وقرا او په غوږونو د دوی دروندواله دي وان يروا كل ايه او کچري دوی وګوري هر قسم نه خلا يؤمنو بها ایمان نروړي پاغي حتى اذا جاءوك تردي چې کله راشي دوی نزدې تا یجادلونک جګړه کوي تاسو سره یقول الذين كفروا واذا كافرون ان هذا ندد قران الا اساطير الاولين مگر قصې د زړو خلکو وهم ينهون عنه او دوی من کول کوي دا غنه
وينأون عنه أو لركيك داغنا وإن يهلكون أو هلاك كوين دوي إلا أنفسهم مگر ځان خپل وما يشعرون أو دوی نه پوهیږي. صدق الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا رب.